بسم الله الرحمن الرحیم پښتو پیټ کې تفضیل بیا هر کله ویم کچر تاسو د پی کې واینز والا پشان د ازی کی واینز والا پشان د بونیر واینز والا پشان د زنده‌آباد واینز والا پشان او د نور واینزونو والا پشان خولي تمنیل جوړول غواړي او د هغې په شان مزیدار او ساده تمنیل جوړول غواړي چې یو رایټینګ پی او نو تاسو بار دا ویډیو ډیره زیاته ضروري ده. په دې ویډیو کې به تاسو ته د پی کې واینز والا په شان او د نور واینزونو والا په شان طریقه ښیم چې هغې څنګه تمنیل جوړي او تاسو به یې څنګه جوړوئ او بالکل په موبایل باندې هغې چې په کمپیوټر باندې جوړي او زه درته په موبایل باندې ښیم بالکل پوچې به لکه مطلب ذره فرق به ورسره نه وي او تاسو به یې چې دی د هغې لپاره بالکل هغې تمنیل په شان به وي. راځئ موږ سره اوسئ. د ټولو لومړی تاسو ته د دې کاین ماسټر ضرورت دی چې کاین ماسټر به تاسو ته په لینک په ډسکرپشن کې ملو شي. که تاسو سره د مخکې نو صحیح ده خو دا به نو کنه لینک په ډسکرپشن کې ملو شي. کاین ماسټر به اوپن کړئ. چې کاین ماسټر کله اوپن کړئ تاسو ته به دغه شان بیک ګراوند شو شي. دې نه پس په تاسو په کریټ نیو باندې کلیک کړئ. کریټ نیو نه پس په نیکسټ باندې کلیک کړئ. په نیکسټ باندې کله کلیک کړئ تاسو به بیا خپل ویډیو راوالي چې کومه ویډیو تاسو تمنیل جوړول غواړئ. نو زه دا ویډیو ما راواغسته د منیر جان دی ویډیو ده د پی کې پلس واینز والا. نو دا ویډیو ما راواغسته مطلب ګوره زه دې ځای کې ګورم مطلب زما پکې دا یو تصویر خوښ شو. ګورو ته دا تصویر پکې زما خوښ شو. دا تصویر پکې زما خوښ شو. نو دا چې کله د ویډیو دا به ویډیو وبدروي دا ویډیو او دا سایډ ته چې تاسو ته کوم ښکاري ورګه دا ګوره تاسو چې کوم ښکاري دا کیپچر لیکلی دی دا سکرین غونډه کې نښه جوړه شوې ده. اوس په ورته نښه لړه چې دا نښه دې نښه باندې به کلیک کړې. دا سره نښه چې ورته لړه دا سره نښه غشي چې ورته لړو په دې باندې به کلیک کړې. سیو کیپچر باندې به بیا کلیک کړې. بس سیو کیپچر دا سیو کیپچر چې کوم لیکلي په دې باندې به کلیک کړې. سیو کیپچر نو تا ته به د دې نه سکرین شاټ غوندې کې واخیستلی شي او هغه به سیو شي تا سره ګیرلی کې. ښه دا پرېږدي نه مخکې به لاړ شي بیا مطلب زه پکې اوس دا تصویر پکې دغه کومه. نو دې سره به هم دغه چلو کې سیو دغه باندې به کلیک کړي. سیو کیپچر باندې به کلیک کړي. دا به ختم کړي. ښه د دې کار ختم شو. اوس کاین ماسټر به دا ختم کړي او دې نه پس به چې تاسو کوم ایپس رن کوئ نو هغه درته ښیم. دې نه پس په تاسو چې دی یو پیکس آرټ به اوپن کړئ. پیکس آرټ اوپن کړئ چې تاسو سره نه نو لینک به په ډسکرپشن کې ملو شي. هلته نه ډاونلوډ کړئ. دا چې کله اوپن کړئ نو تاسو به یو 15 سیکنډه ویټ وکړئ. نو اوس په انشاءالله چې توله شي. ښه په دې پلس باندې دا چې کله اوپن کړئ نو په دې پلس باندې به کلیک کړئ. دا پلس چې لاندې کوم تاسو ته ښکاري په دې پلس باندې به کلیک کړئ. په دې پلس باندې به کلیک کړئ. دا به چې دی ټوله سکرول ډاون به یې کړئ. لږ باره به ښکته به ورشي. چې ښکته ورشي یو کلر به سلیکټ کړئ چې کوم ستا خوښ هغه کلر به سلیکټ کړئ. ګوره مطلب ما دا کلر دی چې دا سور کلر ما سلیکټ کو. ها دا چې کله ما سلیکټ کو دې نه بس په چې دی زه به دې ټولز باندې دا چې دغه شان بیک ګراوند به شو شي. نو ټولز باندې به کلیک کړئ. لاندې ټولز لیکلي دا ټولز باندې به کلیک کړئ. ټول باندې چې کله کلیک کوم دا ته به دغه شان آیکن شو شي. په دې بیا کروپ باندې به کلیک کړئ. دا باره کروپ چې ته کوم لیکلي دي دا ګوټ کې چې کوم آپشن دی په دې باندې به کلیک کړئ. دا نه بس به دلته بلی شي آیکن شو شي. خو دې کې به ته یو آیکن هم نه دغه کې پر 16.9 باندې به کلیک کړئ. پر 16.9 باندې او دا پر ټیک باندې کلیک کړئ. دا به سیو کړئ. دې باندې چې کله کلیک کړئ تا ته به دغه شان دی بیک ګراوند شو شي. نه بس په ایډ فوټو باندې کلیک کړئ او تصویر به ایډ کړئ. مطلب ما اسحاق تصویر راواغستو دا ما ایډ کو. دې نه بیک ګراوند دا سیوایي چې کومې کړې ورسره راغلي دا به ختم کړي. دا سبسکرایبر دا به لرې کړي. نور کس آپشن پکې راغلي هغه به لرې کړي او پر ټیک باندې به کلیک کړو. دا به لرې کړي مطلب ختم یې کړي. ګوره ته څه ختموم دی نه دا پر ټیک باندې به کلیک کړي چې ختم شي. نو دا به بیا چې دی دغه سره برابر کړي. د سایز سره به چې دی دا برابر کړي چې ته نه اخوا دې خوا سور کلر یا بل کلر چې دی نه ښکاري چې نه سیټ ښکاري نه یو سیټ ښکاري نه بل سیټ. دا به په خپل پیکس باندې برابر کړي. دا لږ به خوا دې خوا کې نو برابر به شي. دا یو ګوټ بل ګوټ به ونیسي دا به برابر شي. ښه چې دا برابر شي نو دا به پر ټیک باندې به کلیک کړي. دا ګوټ کې چې کوم ټیک تاسو ته ښکاري پر ټیک باندې به داسې کلیک کړي. دا غشي چې ورته لوړه پرې باندې داسې کلیک کړي او بیا به پرې خوا کې ورسره دا بل غشي په دې باندې به کلیک کړي.
دی باندې داسې کلیک کې دا بل غشي اوس خوا کې بول د ښکته چې کوم راغلی د بلې غشي باندې کلیک کې دا به سیو کې چې دا سیو کې نو د دې نه به بیک شي دی باندې کلیک کې دی باندې کلیک کې نو دا دې نه به بیک شي دا چې کله سیو کې نو دې نه به بیا بیک شي دا ډو ناټ سیو باندې کلیک کې دا نه پس په چې تاسو ته به سر کې چې کوم دغه ښکاري دا ګورئ دا شي چې کوم تاسو ته ښکاري دا هغه کرښه چې تاو شوه دې باندې کلیک کې چې دې باندې کله کلیک کې نو دا چې کله اوپن شي دغه شان بیک ګراوند به ته شو کړي دا چې اوپن شي دغه شان بیک ګراوند به ته شو کړي نو نه پس په چې دی لږ وخت به شي ایډ فوټو باندې کلیک کې دلته به ایډ فوټو کلیک کې چې کوم دویم تصویر سیټ کې هغه به راولي دې ځای باندې بس کلیک کې او هغې نه بس په چې دی دا بر لبر چې تاسو ته ښکاري دې باندې به کلیک کې او دې نه بس په چې دی لاندې پرسن باندې به کلیک کې دا پرسن چې کوم سر کې لیکلي نو بیک ګراوند به دې نه مکمل ختم شي دا تصویر به سیو کې ځان سره دا به سیو کې دا به ګیرلی کې سیو کې دې نه مکمل بیک ګراوند ختم شو دې کې ته تصویر نه بیک ګراوند په اسانه ختمولی شي ښه دا چې کله سیو کو ها دا به بیک شي چې بیک شي نو هغې نه پس بیا خپل تصویر به راولئ چې کوم تصویر تا سیټ کړی و په هغه بیک ګراوند باندې لکه ما تصویر سیټ کړی و دا ما راواغستو نه پس په دې ایډ فوټو باندې به کلیک کړي ایډ فوټو باندې کلیک کړي دا دغه تصویر به راولئ چې کوم د بیک ګراوند ختم کړی و او دا به داسې لږ را زوم کړي را زوم به کړي چې کله را زوم دی کو د هغې نه پس چې دی دا برابر کې دی ځای کې چې دا کله برابر کې دی ځای کې دا باید لږ داسې شي دې کې دا بارډر لیکلي وي بارډر باندې به کلیک کړي نو دې لپاره چې دی دا کله لږ کم کیس نه چې څونه سیوا کې نو بیا بد ښکاري کم یې کې چې لږ پوچي مطلب داسې یو 7-8 کې نو صحیح راځي 4 کې یا 5 کې چې څونه تاسو صحیح ښکاري دې باندې بس کلیک کړي نو دا چې دی ستا تصویر برابر شو دا ستا تصویر برابر شو دا تصویر به یو سیټ ته ولګوې چې کوم سیټ ته تاله مزه درکوي هغه سیټ ته به ولګوې مطلب دې سیټ ته بس مزه کې دې سیټ ته مې ولګو او بره په دې ټاکي باندې به کلیک کړي ټیک باندې به کلیک کړي دا به سیو کړي دا ځاو کو نه پس په ټیکس باندې کلیک کې لاندې چې لیکل پکې مطلب ټیکس باندې لیکي دلته به ولیکي دلته به خوځېدی تاسو ته به د اردو کیبورډ پکاري د اردو کیبورډ به اډیټ ته پلی سټور کې مې شو اردو کیبورډ ورکړي چې کوم د خوښي د ټول نه بیسټ ایزي اردو کیبورډ ورکړه نه به راشي دلته اوس لیکم مطلب دود والا مې جو لیکو ټیک باندې کلیک کوم ها دا غینه بس بدل لګ زوم کما یا زوم لیک لوک एकदम غړ ګدم چې څنګه ستا خو هغه شان به کېدو ها نه بس د کلر چینج کې تور کلر ورکې سپین کلر ورکې خو زیات تر چې تور کلر مزه کوي آوټلاین بوله هم خبر کوي نو به تور کلر مګلیک کو نو بیا وسو تور چې دا ډیر تور راځي بل سره نو سورو تور تاسو وینئ څونه ښکلې راغله د هغې نه بس په دود والا باندې کلیک کړئ نه بس په فونټس باندې کلیک کړئ دلته تاسو ته خپل پونټس هم شو کړي که چېرې تاسو خپل پونټس دې سره نه ایډ کړي د ګوګل نه به را ډاونلوډ کړي هغه به ورسره ایډ کړي هغې باندې به انشاءالله نیکسټ ټاپک باندې ویډیو جوړو او را روان ټاپک به انشاءالله په دې باندې ویډیو چې دا به څنګه ایډ کړي نو په دې باندې به کلیک کړو دا دی بدلولی شي دا مطلب دا فونټس پکې چې دی سوري دې ځای کې فونټس ګور به دا فونټس چې دی دا ډېر توللی دی دا فونټس چې دی دا پکې مزه کوي دا فونټ چې دی دا وړوکي کې غټی چې څنګه یې لګې هغه کشانې لګولی شي نو بیک ګراوند به ته مه لګوې بیک ګراوند چې دی بیا شاید دغه به دغه کړي نو دا وګوره ته هر څنګه دغه جوړو چې دا و تمنیل دا تاسو وکتو چې دې ته چې ته کوم ځای لګولی شي دود والا کوم ځای لګولی شي هر ځای لګې چې کوم آوټلاین ورته سیوا کولی شي کمولی شي چې څونه تا ته ښه ښکلې ښکاري دا کمره لګولی شي کله بدلولی شي خو تور کلر او سور کلر چې دی دا مزه کوي دا ښکاري لږ غونده کې نو دې وجې داسې ته مه ووایي دا چې دی دا اوس تاسو ویډیو او دا اوس تاسو هر څه برابر تمنیل برابر شو پرې ټیک باندې به کلیک کړئ چې دا هغه سیو شي ها دا سیو شو په خپل ویډیو باندې انشاءالله بیا په وایټي سټوډیو نه ولګوئ دا ویډیو که چېرې ویډیو خوښه شوي نو ویډیو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ چینل او زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ خامخا